jungle. السلام علیکم. زیم بخت الله جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو پوینټ ټي وي باندې تر دې دمه خبرونه. راځئ چې وګورو د ټولو اول سر خبرونه. په امریکا کې د سیاپام مسلمان د مرګ خلاف د مظاهرو سلسله شروع ده. مظاهرې په پوره یورپ کې خورې شوې او برطانیې ته ورسېدې. د افغانستان یو حکیم د کرونا وایرس د بیمارۍ د دوایي د تیارولو دعوه کړې ده. د وزیر اعظم پاکستان عمران خان په صدارت کې د رابطه کمیټې اجلاس د لاک ډاون لپاره د نوي طریقې کار فیصله کړې ده. د خیبر پختونخوا حکومت په فوري توګه باندې د رابطه کمیټې د فیصلو تایید او توثیق کړی دی. صدر پاکستان د قومي اسمبلی او سینټ په اجلاسونو کې په ایسوپیز باندې د عمل درآمد یقیني جوړولو هدایات جاری کړي دي. حکومت چې څنګه د پېټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې د کمیدو اعلان وکړو نو دغه شانې د پېټرولو پمپونو نه تیل غیب شوي دي او خرڅ بند شوی دی. پلور میل اسوسییشن د پنجاب نه د وړو په نقل و حمل باندې د پابندۍ خلاف د احتجاج اعلان کړی دی. اسوسییشن د غنمو په نقل و حمل باندې د پابندۍ اوچتولو هم مطالبه کړې ده. په شیرګل کې یو 2 کلنی ماشوم په نیر کې ډوب شه او مړ شه. په مردان کې د ټریکټر او موټرسایکل په حادثه کې پلار زخمی او 2 کلن زوی مړ شه. راځئ چې وګورو اوس د دې خبرونو تفصیل. په امریکا کې د پولیس د تشدد په نتیجه کې چې کم سیاپام مړو او د دې وجنې خلاف چې د کم احتجاج سلسله شروع شوې وه دغه احتجاج په پوره یورپ کې خور شوی دی تر برطانیې رسېدلی دی. په احتجاج کې د مار داړ او د ګیراو جلاو سلسله شروع شوې ده. مظاهرین سرکاري املاکو ته اورونه لګوي په ګاډو باندې پتراو کوي. بلخوا پولیس د مظاهرو د روکتام د پاره د طاقت د استعمال نه دریغ نه کوي. پولیس په مظاهرینو باندې لاټھی چارج کوي، بې دریغه انسوګیس استعمالوي او فایرنګ هم کوي. په مظاهرو کې د مرګ جوړلي اطلاعات ترلاسه شوي دي. وایي چې په مظاهرو کې ورځ په ورځ باندې شدت راځي او مظاهرین نور هم مشتعل کیږي. د افغانستان د قندهار ولایت سره تعلق لرونکي یو حکیم د کرونا وایرس د علاج د دریافت کولو دعوه کړې ده. د وینا مطابق د داسې دوایي تیاره کړې ده چې د کرونا په د سخت نه سخت مریض په نیمه غنټه کې ټیک کیږي. دی وایي چې په وینټیلیټر پراته مریضان هم د په دوایي باندې ټیک شوي دي. د اطلاعاتو مطابق دله په زرګونو مریضان روزانه راځي او د دنه علاج کوي. وایي چې افغان چارواکو دته ویلي دي چې دی د خپل علاج دا سلسله دغه شانتي جاري ساتي خو ولې په سرکاري سطح باندې د WHO د اجازت نه بغیر د سره هیڅ قسم سرکاري امداد نشي کېدی. بلې خواته دې حکیم چارواکو ته بار بار اپیل کړی دی چې دته د سرکاري سرپرستۍ ضرورت دی ځکه چې دی دا کار د سرکار د سرپرستۍ نه غیر سرته نشي رسولی. کتونکو ډیر زر به په پښتو پوینټ ټي وي باندې په دې سلسله کې تاسو تفصیلي ریپورت وګورئ. حکومت د لاک ډاون لپاره د نوي طریقه کار خپلولو فیصله کړې ده. دا فیصله د وزیر اعظم عمران خان په صدارت کې د رابطه کمیټې اجلاس کړی ده. وایي چې آینده به د څو محسوسو شعبو نه علاوه ټول کاروبارونه کولاوي. 5 ورځې به ټول کاروبار او روزګار کولاوي او 2 ورځې به لاک ډاوني.
لاک ډاون به د خیالي او اتوار په ورځ کولی شي. د جمعې د ورځې چوټي ختمه کړی شوې ده. د بهر نه د راتلونکو پاکستانیانو به صرف ټسټ کولی شي. د شادي هالو، سکولونو، کالجونو او رستورانټو د بندو ساتلو فیصله شوې ده. ترانسپورټ به د SOPs د لاندې چلولی کیږي. وزیر اعظم عمران خان اجلاس ته په خپل خطاب کې وویل چې لاک ډاون د کرونا وایرس علاج نه دی. د ویکسینو د تیاری پورې به احتیاط کول لازمي. بل خواته د خیبر پختونخوا حکومت په فوري توګه باندې د رابطه کمیټې د اجلاس د فیصلو تایید او توثیق کړی دی. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان ویلي دي چې د سعودي عرب نه د واپس راتلونکو دپاره به خصوصي پروازونه چلولی کیږي. د ویلي دي چې د زیاتو کرایانو او د سفارتخانو د کارګزارۍ بهترو جوړولو دپاره کار شروع دی. صدر پاکستان عارف علوي ویلي دي چې د قومي اسمبلی او سینټ په اجلاسونو کې دي په SOPs باندې د پابندۍ سره عمل درآمد ممکن جوړ کړی شي. دا خبره د پارلیمنت هاوس د دورې په موقع باندې کړې ده. د په دې موقع باندې پارلیمنت هاوس وکته او هدایات جاری کړ چې په SOPs د سختۍ سره عمل درآمد ممکن جوړ کړی شي. حکومت چې څنګه د تیلو په قیمتونو کې د کمی اعلان وکړ نو دغه شان د پېټرول پمپونو نه تیل غیب شو. اکثر پېټرول پمپونو د تیلو د خرڅولو سلسله بنده کړې ده. عوام د سختو مشکلاتو سره مخ شوي دي. پلورمیل اسوسییشن د پنجاب نه د وړو د نقل و حمل په پابندۍ باندې د ناراضګۍ اظهار کړی دی او د احتجاجي تحریک د چلولو دمکی ورکړې ده. اسوسییشن د غنمو په نقل و حمل باندې د پابندۍ اوچتولو هم مطالبه کړې ده. په مردان کې یو سړی په موټر سایکل باندې روان و چې د سره د 2 کلن زوی هم وسره و. د بدقسمتۍ نه د موټر سایکل د ټریکټر سره وجنګېده. د پیښې په نتیجه کې د زوی مړ شو او د شدید زخمی شو. د ریسکیو 112 ټیم په موقع باندې ورسېده. زخمی او مړ یې هسپتال ته ورسول. د رستم په علاقه کې په هوم فرنیچر او د پوم په دکان باندې اور ولګېده. په اطلاع میلاوېدو باندې د ریسکیو 112 فایر فایټر ټیم په موقع باندې ورسېده. اور یې مړ کړ. نور دکانونه د اور لګېدو نه بچ کړه. په شیرګل کې د مدینه ټینټ سروس د مالک د یاسر 2 کلن زوی په نیر کې ډوب شو او په موقع باندې مړ شو. په اطلاع میلاوېدو باندې د ریسکیو 112 میډیکل ټیم په موقع باندې ورسېده. په اوبو کې ډوب شوي ماشوم ته د طبي امداد ورکولو کوشش وکړو خو ولې دا ماشوم مړ شوی و. د ریسکیو 112 ټیم د نور تصدیق او طبي امداد دپاره دا ماشوم تحصیل هیډ کوارټر هسپتال ته ورساو چې هلته ډاکټرانو د ماشوم د مرګ تصدیق وکړو. کتونکو پښتو پوینټ TV سبسکرایب کړئ. د ټلۍ په بټنه ګوته کېدئ او دغه شانتي دا خبرونه کتل د خپل ژوند معمول وګرځوئ.